په حرام مال کې نه برکت وي او نه ترې صدقه قبلیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، هیڅ یو شخص داسې نشته چې حرام ګټي او حرام کاروي او بیا دې هم د هغه په مال کې برکت وي، یا له دغه مال نه صدقه او خیرات وکړي او هغه دې قبول شي، او کوم مال چې هغه وروسته پریږدي هغه به د ده لپاره د جهنم په اور کې توخوي.